بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو په بیکګراوند کې ښکاری د دې لپاره چې کوم ضروري لوازمات پکارو د صحت سہولت پروګرام د لپاره نو هغه مکمل شوی دی لکه دې کې پورا د دې د کیبن تیار شوی دی د دې کې چې کوم لوجستیک پکارو هغه هم پکې پورا شوی دی بل دې کې چې کوم ټرین سټاپ هم وته مطلب مقرر شوی دی د سټیټ لایف طرف نه چې کوم کسان مقرر شوی هم راغلی دی ای ارایول کړی دی پس دې کې صرف اوس دومره دغه پاتې چې دا د دې کوم کوډ دی هغه د سټیټ لایف طرف نه ایشو شي و نن یا سبا کې به وشي ایشو شي د دې نه پس به بیا داسې کاري شي د صحت سہولت پروګرام لاندې بدلته کې مطلب خلکو ته دا سہولت اویلیبل وي کم اپریشن اوس مفت کیږي دلته چې مطلب څونه سرجری ده سونه د اډوکو آرتوپیډک کیسز دي سونه چې د ګاینی کیسز دي سونه چې د ای این ټی کیسز دي د آی کیسز دي دا به ټول فری اف کاسټ اوس کیږي او کوشش کوو چې راوند د کلاک 24 غنټې د لپاره ډاکټر اویلیبل شي دا کیږي نه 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 مونږ به مکسیمم کیسونه اوس دلته کوو مطلب دې سره ټول نه لویه فایده اوس دا وشوه چې یو خو به تاته 24 غنټې مطلب په هر فیلډ کې سپیشلیسټ ډاکټر اویلیبل یوه دویم دا چې دا به فری اف کاسټ کیږي او دریم دا چې سو دا ریفرل به ختم شي چې پیښور ته لاړ شه ولته لاړ شه دلته لاړ شه دا سیزونه به ډېر حده پورې کم شي بالکل چا کوشش به کوو چې دا 24 غنټې دا سروس اویلیبل وي نه دا دې سره به ګوره دا پریکټس سټاپ شي مطلب هلته دلته چې ډاکټر کوم اپریشن کوي هغه له همدې کې فایده ده نو مطلب هغه دلته کوي او کالته کوي نو ښه دا ده چې زموږ په هسپتال کې وشي درس دا او د دې مین وجه هم دا ده چې موږ دلته سیسټمونه ګورو د دې مین وجه دا ده چې پرایویټ کلینیکونو ته د مریضانو تلل چې دا بند شي د نوخار خلکو ته ګوره دا پیغام ورکوو چې موږ خو لګیا یو دې هسپتال کې مو ډېر سیزونه چینج کړو دا صحت سہولت پروګرام چې دی دام د هغې یو سټپ دی او د دې لاندې به چې مطلب عوامو ته هسپتال ته او هیلت سټاپ ټول ته دې کې فایده ده نو دې دې راځي او په هسپتال کې به انشاءالله کوشش کوو چې رس ته رزه چې کوم هیلت سروسز دي دا نور هم ښه کړو صحت په میدان کې دا یو بالکل اصل کې داسې کار دی چې دا یو داسې کار دی چې لکه ایمرجنسی یو سړی ته جوړه شي او هغه سره پیسې میسې نه غریبانه او میجارټي خلک غریبانان دي هغې سره مطلب نشي افورد کولی ټریټمنټ نو دا یو خو ډېر انقلابي پروګرام دی د دې لاندې اینی ټایم ته د لس لکو روپو پورې علاج فری اخیستی شي دا مونږ به کوشش کوو چې دا درې شفته کې وچلیږي لکه سار کې وي او بیا آفټرنون کې وي او نایټ کې وي او ما دې لپاره پوره یو پلان جوړ کړی دی د هغې لپاره ما ډاکټران مقرر کړي دي چې څنګه د دې کوډ اویلیبل شي دا به دا سرویسز به سټارټ شي